نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده عزیزانو اغا بیان چکم کافی جمعون استاسو پمخ کے د انسان د تخلیق را روان دے اغا بیان ز نن پریدما ز کچ باران دے او س کافی حدا پور استاسو مخ کے بیانو لینش دا یو حدیث د جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما استاسو پا مخ کے عرض کو دا دے حدیث مقصد دا دے چہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نام مجلس کے تپوسو شو یا رسول اللہ کم یو مسلمان خ مسلمان دے چاہتا چھ خ مسلمان ویلے شی نو آغا کم مسلمان دے حضور علیہ الصلوۃ والسلام ورتو فرمائل چ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده مسلمان هغه سړی دی چې داغه د جبې نه او د لاس نه بل چاته ضرر ونه رسي د چا چې د جبې او د لاس نه بل چاته ضرر رسي جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چدا خ مسلمان نہ دے عزیزان و آئمہ محدثین فرمائی چدی حدیث کے پیغمبر جب اڑمبے ذکر کرو لا سے رستو ذکر کو حالانکہ کتا سو خیال ہو کئی نو د لاس ضرب چه دے دا ډیر سخت دے په نسبت د جب ضرب تا یو سړی تا کنزلو کې په جبا او یا یو سړی گویا په لاس په دا خوله په سوکو وهي یا په ملا په سوکو وهي او لاسم ستاو زما غوندې لاس نه دی او مضبوط سړی لاس چې په سوک دی وای مخه سره به دی هارد فیل نو په کار داو چې پیغمبر اول لاس ذکر کړی وای او بیا یې جبه ذکر کړی علما وایي چې حقیقت دا دی چې د لاس ضرب چې دی هر څومره تیز گزار چې وي هر څومره تیز گزار چې وي خو یو سات دردی او بیا ختم شي
سمرا تیز نہ تیز سوک باندھی دی سڑے ہوئی وہ سات دردی ہو بیا ختم شی د جبی گزار چھ دے داڈو ختمی گی نا. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آغا فرمائی چی جراحات و سنان لحل تیامو ولا یلتام ما جرح اللسانو کم زخم چی پا غشی جوڑ شی آغی دا پارا ملہم وی پٹھائے مٹھائے پہ او لگا وا سورزے کی جوڑ شی لیکن ولا یلتام ما جرح اللسانو کم زخم چی پا جب جوڑ شی آغی دا پارا دو پٹھائی نشتا و نورتا ملہم شی. عزیزانو عرض میں داو چھ ڈیر لوئی خیال دا دے جب ساتل پکار دے داغا جبا دا چھ دنیا با پہ دوستم کے او داغا جبا دا چھ دنیا با پہ دشمن اہم کے. یو بادشاہو خپل وزیر تا ہوئی چھ ما دا پارا نن دا خکار وخا پکار دا دخکار وخ راوڑا خدا میں وارا چه خکارو کی باغی کی چه کما خوننا کتی کئی نو آغا وری تکا و مال ای راوڑا. آو وزیر لارو وزیرم پوی وزیرو دا زمونگ دا پاکستانیانو گنده کسادب وزیر نو اقل لرلو. آو رز میں یا وزیر نا تا پوسو کما دا جنیجو سو خیار سڑے دی جنیجو پیج نہیں ماوی وزیر صاحب دا جنیجو سو خیار سڑے دے ما تیلو خیار ندے شریف سڑے دے او خیار ندے وی شریف سڑے دے نظمون گوندے نو دا او خیار وزیر قابل و زی فهم و زی حوش وزیر لارو خکار اوکد او دا خکار جب ایوری تکڑا و بادشاہ تیراؤڑا. نو بادشاہ ورتیل چه پا خکار کی خطی کا دادا اس خکار کی خو وزروی پتنوی سینوی کلیجی وی زلوی خوناکی تکی پکی دا گئی. وزیر ورتیل صاحب پا خدا قسم چی پا خکار کی دا دین خطی کا بلا نوا دا دی جبنا خطی کا بلا نوا وی خدا نو سباب بیا خکار کے او چی پا خکار کی کما خرابتی کئی نو اب اوریتے او مالا بیروڑے. وزیر بیا لارو بیا اخکارو کو بیا والا جب اوری تکڑا ہو رائے وڑا. بادشاہ ور تا گوری چھے اس تی پسولائی خیجوم پر ان میں چھے در تویلیو چھے خطی کا پکی اوری تکا و مالے را وڑا نو امدیم جب آ را وڑا او نن میں چھے در تویلیو چھے خرابتی کا پکی اوری تکا و مالے را وڑا نو امدیم جب آ را وڑا. وزیر ورتوی بادشاہ قبل عالم دا سر سلامتیا غوارم پا خدا قسم که خشه دے نو ام دا غا جبا دا او که خراب شه دے نو ام دا غا جبا دا دا غا جبا دا چه سڑے با جنت لمبوزی او دا غا جبا دا چه سڑے با جہنم لمبوزی. بادشاہ ورتیل ٹھیک واللہ العظیم تدنن بعد ما دا ٹولو وزیرانو مشر وزیر کرے ستا دمرا لوی عقل. عزیزانو علماء لکی چھ دا پیغمبر غرز دا اس پیغمبر نا لوی حکیم او لوی پوئے پدے کائنات کی بل سوک
پدے کائنات کے لوی پوئے خدای دے او دویم نمبر پوئے ورپسی جناب محمد الرسول اللہ نو دا پیغمبر فهم تا گورا چی پا حدیث کے اول جب ذکر کئی چی کم یو مسلمان بہتر مسلمان دے نو پیغمبرو فرمائل من سلم المسلمون من لسانه و یده چی بچ پاتی شی خلق ستا دا جب دا ضربنا او ستا دا لاس دا ضربنا علماء یو واقعی کلی داد و یو سڑے و غریب غندے غرط بطلو لرگی بے کول آب روڑا و بیا بے خرسول پا غر کے یو دے جناتو کی یو قسم چی دے دے دیوانو دے نو یو دیو پا دے غر کے ورطا ملاو شو ورطا لکا چکے وی سیب لرگی کو ہم داوڑم بیا خرسو آ دیو ورطا ہوئی چی خد داس چل دے چرا شما سره یو غر دے داغی لرگی اڑاو خرسوائے او زما استا بیارا نئی با چرا شی زو تب یو سات مجلس سرکو بیا لرگی اڑاو بیا خرس آ سره بوتلو د چندر و غر تا چندر بگوی عزیزانو تاسو لیدلی یا نا او دیر بہترین لرگے پا دنیا دا خدای کے داسی خوشبویاں شیب دی بل نی لیدلی لکا دا چندر و لختی چی بونی ما سرا یو کونٹائی چارا کری دا دا چندر و کونٹائی دا داسی دے لاس چی والا دا سی وروڑی نو ٹول او رز با دی بیا دا لاس نبوئی زی تاسو خیال را رہے نو دا چندنو یو بہترین لرگے دے چی دا اللہ پا خصوصی میں ربانے پیدا شوے دے و عام طور پا دی غرنو کی گی دا دیو دا آغا سڑی اشنائی شوا سڑے بتلو دیو سر بیسا سات نیم مجلسو کو بیا بے دے چندانو لرگی روڑاو خرسول گئے لوئی مالدار شو چلوئی مالدار شو نو سورزی دا سڑے بیمار شو غرط لانڑو چی غرط لانڑو دیو خیالو کو چی دا زما یار نرازی را تخکاری چی بیمار دے اسے کور ماتا ندے معلوم خوزا پاس نبو گورم دشپی چے کم کور کی ڈیو بلی گی نو اغا کور کے پخواب ڈیو اغا کور کی بلی دا چے کم کور کی با بیمار ہو آر کور کی ڈیوے چر تا بلی دے یا ٹولش پا ڈیوے چا بلو لی او کم کور کی با بیمار ہو نو اغا تا با ڈیو بلی دا پاس نے کتری یو کور کی نرائے گندی رنا ختن را روان شوے دے چرا گلے مغد یار کورے آواز اکڑے چا ورطے چا دا غراشنا دے را گلے دے ستا تپوستا خد جی دن نراش دے انسان پا شکل کی دے ہو پا کٹور سرکینا ستو سنگے خی جوڑے دا سڑے ورطوئی دے دیو تا چے دے کٹ نہ لگتا پا دے بل کٹ کے نا تا نا مالا بوئی رازی اغویل دے رکھا دا نو بل کٹ کے کے ناستو یو ساتو لارو سو رزی پس چی دا سڑے جوڑ شو او غرطا ورہ گئے دیو ورطویل خشوی ویلو سیب جوڑ شو مستام دیرہ میرا بانی پختنی تراغلے ویلو خواب
ویل خدا داس چلو که چه لرگوله خورا غلی و تبر در سره ده خواول با پده تبر ما پده سر وحی این رستو بلرگی که کنی استی زیر و زبر کو آغا ورتل تز ما دوستی اشنامی سنگ دی پا تبر وحا آغا ویل کزان دی روخ پا کاری خو فوراً ما پده سر پا تبر وحا کنی بس کار دی خراب ده دڑ که دا خیال کرے چه زرو زانا بے چمی نتی که خو زان تی خلاص کا بس تبرے والا را پریخے دے آو پدا سری چه والے سری دو منزر شوئے دے اگر بیا سر دا سینی والے دے و دتا ویل زاوس لرگی کوا تلے دے دیو چرتا لشل روزی سری ٹک شوئے دے چه ٹک شوئے دے نو دے سڑی خدا خیال کرے چھ ذات اخلاص ہوئے و غرد اخپل شو چھ بیا دے اور غلے دے دے خبروزانہ تلو را تلو لرگی بے کول را کول چھ راوتے دے والا چھ کتلی او ہو جوڑ شوئے اگر ویلو گورا زخم دے تبر سنگا شو ویلی دا خو بلکل ورا گئے و ٹک شو ویل خاشنا خبر آوارا ستا دے تبر زخم ورا گئے او جوڑ شو خوازه چه ستا کور تا در غلی هم تا پوس لا او تا ویل چه مانا بیر تا که نه تا نه مالا بونی رازی اغا زخم می پزل که والا که جوڑی گی آلا او مغا سی تازه ده بس مغا تبر تی اغسته ده و ده گردن تی ورطا نیوله ده او دا سر تی هل تا لڑا کره چه تا دا دی قابل نه چه تا سر سوک دوستی و کی یا تا سر سوک تعلق سر دوست سوک داوی چی تا نمال بوی رسی دوست خدا مانای چی ایو شاعر وی چی کم خوشبوی می چی دا یار دا پخولکی کم خوشبوی می چی دا یار دا پخولکی دا سی خوشبوی دا عطاری دا عطرونیشت زما دا محبوب دا خولی بوی چی ده پا خدای قسم که داسی بوی دا تاری پا طول دکان کمشتی تاسو خیال راقی چی نو اغوار تاوی چی تد دی قابل نی چی تاسر سوک تعلقو ساتی یا تاسر سوک دوستی ہو کی نو زما عزیزانو دا حدیث مقصد و غرض داده چی دا جب زخم دا دا لاس دا ضرب نا لکھا درجی اوچھت دی دغا وجہ دا چی حدیث کے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل چی خم مسلمان آغا دے چی دا آغا دا جب نا او دا آغا دا لاس نا بل چاہتا ضرر و نرسی نو اللہ دے زمونگ جب دا سی کی چی سنگا پیغمبر ویلی دی او پیدا کرے دے اللہ انسان ابو الجن پلار دے پیریانو داغ خالص لمبے دے اورنا نو انسان اللہ پیدا کرے دے دے خٹنا او پیریان پیدا دی دے خالص لمبے دورنا اس دے انسان تخلیق چے دے اللہ پاک دے سلور قسم سیزونو نہ کرے دے دا جسم عنصری دے انسان چے کم ستاسو دے دا دے سلور قسم سیزونو نہ پیدا دے خاورا اور ہوا اندازہ کوئے تاسو سلور قسم سیزنو تا عناصر اربعہ وائی نو سلورم شے عبدی دغا خورا دا
دا په اوبو باندې الله لمدا کړه او بیا په اور باندې اوچا کړه او په هوا کې ادرول. گویا دا آدم علیہ الصلات والسلام جسد اقدس چه دے اغد سلور سیزونو نا پیدا دے، خاورا، اور، اوب او ہوا. دے سلور سیزونو تا عناصر اربعہ وائی. نو گویا دا جسم عنصری دے انسان چه دے دا قرآن کریم پا تقاضا دا دا سلور و سیزونو نا پیدا دے. بیا دا دے خمبیر چیو دا دغا خاور خمبیر سلویخت کال پروتو اس د دې سلویختو کالو پته څنګه ولګېده چې د آدم علیه السلام د خاورې خمبیر سلویخت کاله پروت. واقعا دا وه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانه وه، او د یو سړي دوستو او ډېر جانی دوست دی. پس خبره د دې دواړو منځ کې اختلاف راغی چې اختلاف راغی نو د یو دوست قسم وخوړو چې والله لا اکلم معک حینا، په خدای مې دې قسمی چې زه به یو حین تا سره خبرې نه کوم. لفظ حین او حین سورزی چی تیری شوی سریخ پیمانه شو چی دا خو زما ډیر لوی جانی دوستو او د سره د خبرو نما قسم خورو ز چرته صبرې ده شو. که تاسو خیالو کوي په دوستانه کې سنگ چ سڑے فراق نشی برداشت کولے نو دغا سے بیا پوی سال کی دا چرتا برداشت کولے شی چیز دے دا سرا خبر ہی نکو. او دوست جی کا نا دوست او زمونگ پاکستان کے ہو اگر رضی او افسر رات ویوی چیز افسر منو خلق به د واده کارډونه ډېر رالیږل او چې اوس د افسرای نه لرې شوی یم، جمعې په ورځ مې تمه خو یو کارډم څوک راونه لیږي. نو ما ورته یو شعر ووی، ما شیخ سعدی صاحب وی چې سرخی چو دی دم بر لبش، سرخی چو دیدم بر لبش گفتم که این چی کردی. د معشوقه شونډې مصری ولیدې، نو ما ورته وویل چې دا دې څه کړي. سرخی چو دیدم بر لبش گفتم که این چی کردی، گفتا که خون عاشقا میں برب پیالا پیتیم. ویرا تیوی دا شنڈ میز کسری دی چه دا می دا عاشقانو وین ڈکی ڈکی پیالا اسکلی دی. نو شیخ سادی وی چه ما ورتوی چه گفتم که خون عاشقا زایا چرا میرے اختی. ما وی چې دا د عاشقانو وینې هسې فضول ولې تویه. وی ما معشوقې راته وی چې گفتا که سادی دور شو در انجی دستور است. وی راته وی شیخ سادی لرې شه تپوسونه ډېر مه کوه، زموږ د دې ملک دا رواج دی چې
چه ما شوکه دا عاشقان وینیس کی نو ما وی ماما ته په پاکستان کې اوسېږي پاکستان رواج دا دے چې د منصب په اقتدار او په کرسی ناستې دنیا بدر نگیر چاپیر کیږي او صاحب چې تلری شي کوسه ډب بدر نه جوړي خدای پراسته که څوک در باندې سلام وواچ او ویل والله ستا دې خبرې زما اړه تعپیل کو مال دا حقیقت دی نو عرض مې دا وکړو چې خبره زه د دوستۍ کوم زمونږ په دې ملک کې دوست خوشته نه کنه او نه دا خلق په دوستۍ پوهیږي وای سی وای سی چې دا زما دوست دی یا خط ورته لیکي انگریزی کے ورتا مائی ڈیئر لکھی یا اردو کے ورتا میرے پیارے دوست یا کنا جی دا خدا ٹول کا خیالو کی زبانی جمع خرچو نہ دی حقیقت نہ دے حقیقت کے دوست مانا دادا چتاب ار وقت سر پتلی کے داغت پا رہی ہے دوست وہی دے دوست سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولاڑ دے سعد ابن ابی وقاص جنگی کی لگیا دے اور دا سے عملے کئی چہارا عملہ کے تب ہوئے چہ ددو بدن بوس پاش پاش نو پیغمبر ور منڈا کڑاو پا دے عملائے اٹھا پولو ور تیوی چہ ارمی یا ابا سعد فدا کا ابی و امی ابا سعد اولا زما مور او پلار دیتا نا قربان شی اس دا شرافت پا ٹول امت کی اللہ پاک ابو سعد تور کرے ہو سعد تیوی چی تاولی دی سی عملے کولے اگوی خا زما محبوب دی ولاری پا غدی دغشو گزارو نا کی گی او زد دا سی عملہ کوم چی زان دی بچ کوم او بل دی وهم نا زبدس عملہ کوم چھے ٹولو نمخ کے زب قربان شو نو پیغمبر چھے چاہتا ہوئی چھے ارمی یا با سعد فدا کا بی و امی زما مور و پلار دیتا نا قربان شو تاسو خیال را لیتا نو عرض میں داو چھے دوست خوزمونگ ملکے شتمنا و زخ و خپل زانی خپنشی ددے قائلم نیم زب خپل عمد دے اہل نیما سوکراتا اہل خکاری امنا مولانا تانوی رحمت اللہ علیہ لکلی دی چی او دوست دا بل دوست کور تا ورا غید شپے دروازہ ور تا اٹھکو سوک دے وے فلانے دوست تیرا غلے دی اپا من ڈا رووتو ور تاوے خدمت وے او دو سو روپائے میں پکار دی وی خواہ بس منڈی کے دو سو روپے روڑے والے ورکے اور اس خط شو دے اس پا جڑا جڑا کور ترا روان دے نو خزا ورطا ہوئی چھ خدای دے ورکا چھ پا پیسو پسی جاڑے خو نبا دی ورکول خزا دا پوشو چھ دا سڑے جور دی دو سو روپو پسی جاڑی آگے ورطا الخزی پا خدای قسم کا پا پیسو پسی جاڑم جاڑم پا دی چھ زما دوستا دا دو سو روپو ضرورتو زتی اڈو خبر نو چھ زتی خبر وے چھ دا پیسی میں کور تور وڑے وے نن سبا خود تا چالا دو سو روپے یا دو زر روپے یا دری زر روپے قرض ور کا او آغا سر لکو نراشی بیا بے پدر کو لوڑے نکی او نبستا دروازے تا بیا راشی چھ اس ما سر راغلی دی سد پکار دی اس کو پیسے چالا قرض ورکا بیا غٹ کوتا کم ورکا والا چھے کدنا میں غختے پدا مزغوں میں ہوا چھے مڑم شم ورپسے تاسو خیال رہا ہے مولانا و یارانی زمانہ یارانی زمانہ مثل گلے یا نارست در باغ آشنائی بوے وفا ندارد وید دے زمانے دا یاران دا سی دی لکا دا نارو باغ چی دا نارو باغ لچی ورنوزی تک سرسر گلونا پکے دیر خیستا خیستا ہی خوچی پا ڈول باغ کے اگر دی بوئی باتی در نش دا نارو گل خیستا دیر دے
خوبوی پکی نیشه نو زمونگ دا زمانه خلق دا دانارو گلونا دی وی دیر خستا خوبوی پکی نی لوانه غوا دی پای پکی نی پا دول زان خرسه بارال مانا پتاسو خپو اے گئی پا دی خبرو سڑی سر دا فکر شو چه زما دا دوست ته او ما قسم خورلے دے چه زب تاثر یو حین خبری نکو اس مسئلے تپوس کو ما چه دا قسمم پورشی او دے دوست سر خبرم روانیش راغ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تا ورتوے سیب یو مسئلے تپوس کو زما دا دوست او ما تے قسم خورلے دے چه زب تاثر یو حین خبر نکو صدیق اکبر ور تو فرمائل چه سلویخت کالا ور سر خبر مکوا بیا بے کے پو سلویخت کالا راغ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ تا حضرت عثمان تے ہوئی چه دا سی قسم میں خور لے دے چه تاثر بزیو حین خبر نکو حضرت عثمان ورطوی چه تر مرگا ور سر خبری مکوا سڑے لے ونیش رامنڈی کے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ تا ویسے اب دغا سے قسم میں خور لے چی وحین بدر سر خبری نکو عمر فاروق ورطوی زتر ما خاما ور سر مکوا بیا کوا سڑے خوشحال خوشو اڑکی خیالو کو چراش پیغمبر نہ تپوسو کا کتر ماخام نم لگ خبر امک کی تھی پیغمبر تر آگے یا رسول اللہ قسم میں خورلے دا خپل دوست سر دا خبرو نچے لا اکلم معاک حینا پیغمبر ورطاو فرمائل چانے دی تپوس کرے وی ابو بکر نمی تپوسو کو اگر دارا تا ہوئی عثمان نمی تپوسو کو چھے تر مرگا ور سر خبری مکوا عمر نمی تپوسو کو اغوی چھے تر ما خام مکوا بیا کوا پیغمبر لم دے مسئلے خوند ورک وی ورش دے درے وارو تاواز کا درے وارے رو گو ابو بکر صدیق تے وی چھے تا سر سد دلیل دے چھے تا ور تاوی چھے سلویخ کالا ور سر خبری مکوا اغوی تے سیب ما سر دلیل دے دے خدای قرآن قرآن کی دی وی قرآن کی دی وی ورطوی حل اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا اللہ فرمائی راغلی و پہ انسان یو زمانہ لم یکن شیئا مذکورا دا سی وقت چیت شیئنو یو دے انسان خمبیر پروت دی حین ندلتا اغا سلویخ کالا خمبیر مراد دے دا آدم علیہ السلام دی حین ند نو ما ذکا ور تووی چی سلویخ کالا ور سر خبری مکو دا دمرا قسمی در تا دی پوری ہوکا چی دے انسان خمبیر چی چا وقت کی جور شو سلویخ کالا پرو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام فرمائل چی ٹھیک عثمان زن نورین تا وی تا سر چا دلیلو چا تا ورطیل چا تر مرگا ور سر خبری مکوا ورطی سیب ما سر دلیلم دا خدای قرآن وی اللہ فرمائی چا ولکم فی الارض مستقر و مطاع الاحین آدم علیہ السلام چا دا جنت نبار شو نو اللہ ورطووی چی تاسو دا پارا پزمکا کی زیدہ قرار او دا نفع غستو دا الہین تر مرگ پوری نو دی حین نا تر مرگ پوری وقت مراد دے نو دا قسمم دا حین نا خوڑ لیو ما زکا ورطووی چی یو حین خبری ورطو سرداری کونے نو فرمائل چی ٹھیک تم ٹھیک ہوئے عمر فاروق تاوئی چی تاثر اس دلیلو چی دا سی پلنڈو پی راتاو شی چی تر ما خاما ور سر خبری مکاو بیا کوا آغوی جی
ما سر دلیلم ده خدای قرآن ده ما سرم دلیل شه وی وای وی اللہ قرآن کی وی چه فسبحان اللہ حین تمسون وحین تصبحون پاکی دا اللہ لرا پا وقت دا سبا و پا وقت دا ماخام نو دی آیات کی دا حین نا تر ماخام پوری وقت مراد نو ما ذکر دتاوی چه تر ماخام مکم بیا کوا سردار کونینو فرمائل چه زما فتوام دا حضرت عمر پا قول دا زبا چیا تر ماخام ور سر خبری مکوا او بیا ور سر تاسو خیال راگی عرض میں داو چی حین لفظ پا قرآن کی چی راغلے دے پا ار عدد باندی فٹ کی گی ذکر چی قرآن یو کتاب بحر بے پایان دے بحر بے پایان دا مانا چی تر قیامت پوری بدی کتابنا اشارتن کنایتن دلالتن اقتضاءن مسائل روزی او خلاصی گی بنا کتاسو عزیزانو فقہ او کتا فقہ چاکے چے سلور مذہب دی امام ابو حنیفہ امام شافی امام مالک امام حنبل دی فقہاو چے دا قرآن کریم نکم استخراج دا مسائلو پا اشارے او پا دلالت او پا اقتضاء او پا تقاضا باندے کڑے دے اقل بم حیران شی چی دا فقی جزیا دے مجتہد دا قرآن دا کم آیات نا معلوم کرے او آیات بدر پا یا دے فقیر دا جزیا دا حدیث کم روایت نا معلوم کرے دا حدیث بدر پا دا خود چونکہ یو عظیم بحر دے قرآن و حدیث اس اب یہ خبر ہے جب پاکستان کے قرآن قرآن نہ دے پاتے اور حدیث حدیث نہ دے پاتے قرآن کے پاکستان کے قرآن نہ دا شے جوڑ شو لکا بیگا بتا سو کتلی ما سرخ پلا الحمدللہ ٹیلیویژن نشتا او خدای دی را کئیم نا چا سر چی دی دا دی خدای اس وزی سٹیشن دی خدای اس وزی بیگا صدر ضیاء الحق دی ٹی وی دمانو تا انام ورکولو دا دی اسلام علم بردار او دے اسلام ٹیکادار بیگا دے ٹی وی دمانو تا انام ورکولو نو دے ٹیلیویزن دمانو تا انام چی ورکولو نو دا غی افتتاہ پا قرآن کرے دا بیگا دا بیگا نے خبر آگا اول دا سورت رحمان ہوئی اللہ دے تباہ و برباد کی دا غمولیان اللہ دی دوی حلاک کی او خدای دی دوی پا فالج والے کی چھے دم رخو سو چکے تاسو خدای حلاک کا چھے حلاک شئی دا صدر پا غیق کی خوکینا غیق کی نا چھے خلینا میں اس سبل سوزی پار سے کینا کور دے اوران شخو دم رخو سو چکا کنا چھے دا دا سشی افتتا پا ما کئی چھے دلتا دا قرآن میں مرے نو آلتا ہے دا ٹی وی دا دمانو افتتا پا قرآن اکڑا آلتا اور پسی دمی را لی بیا دا بتا سو کہتے دی ذکر چی دا آخو مبارک کار دے بیا دا جمعی پا شپا خو پا پاکستان کی چی سمر دا جمعی شپا دا لعنت شپا دا دمر با پا مخ دا زمک بلک پا دا لعنت کرتا دی دا دنیا حرام توبونا کنجر توبونا دم توبونا وی سیارونا دا معززین او دا شریفان چنن تاسو ورتوائی دا شریفان دا جمعی پشپا
وی سیار تناستی خزی او نر او جنکی او لکانتو داستا ملک شو دا آغا ملک دے چی پچاکے صدر نوالا تر اسملے پورے او اسملے نوالا تر وزیرانو پورے ٹول اورز لگے اسلام اسلام یہ وزیر اعظم جوڑ کرے دے دے چیرڑو جوڑیں جو اغم چگی اسلام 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 دا با پودا سی گوڑاگے دے لکا پخواب چی باران نو درے دو دے خزو با گوڑاگی جوڑ کرے ویل بیالا گوڑاگے زورن کے جدا باران ادری گی دا آغا دا خزو گوڑاگے دا وزیر اعظم کرے دے او دیم لگے اسلام اسلام پا صوبائی اسملے ممبر اسلام اسلام دے چرا پاسیم اسلام اسلام تاسو ٹول قوم اوئے چی لعنت شدر باندے داستا اسلام دا دے چی دا ٹی وی کنجرانو لدے انام ورکولو افتتاح دے پا قرآنو دا پیخور ٹیلیویژن افتتاح چی کے دا پیخور کے پتہ اولا گوئی چی دا دے دا قرآن تلاوت چا کرے ہو اغم اولا دا قرآن تلاوت کرے ہو چی مونگ دا روجے او دا اختر فیصلہ اوکو او اغا دا حکومت ملاوی دا یو شوشن پشنجی حکومت لمشکلات پیدا کئی دا داس حکومت خو گردن پرے کول پکار دی چی پا کم حکومت کی قرآن دم را شرمے دلے کی تا دی قرآن دیل را غلے دے چی دا ٹیلیویجن دا ڈمانو اس آب یلا خبر تا سو گورے زمون دے ملک کے کپڑے چی سوک جوڑائی اگے تا جولا ہوئی او لندن کی چی سوک کپڑے جوڑائی اگے تا انجینئر ہوئی زمونگ دے ملک دا غریبان ڈولکی والا چی دی دی تمونگا ڈمان ہوئی ارگا دا سکر ڈم دے دا ڈم دے اس پا پولیس کی چکم دغا ڈولکی آگا گئی اگے تا بینڈ باجا ہوئی پا بارڈر کی جب بینڈ آم معززین دی پا ٹی وی کی چی دا کنجران کم رازی دی تا فنکاران ہوئی دلتا زمونگ دے بالا مانا کی ہو سی اگر آمین باجا گا گئی دا دے زیدے ما تا پتہ نوا دکان تر آگلے و گولے خستے ما لکا تسکار کی ویچی جی زفنکار ما زپوئی نشو ما فنکار خو دیر قسم کے دیشی آچلاڑو ما تا مرگری ہوئے دا ڈم دے ویلے باجا گا گئی پر ایڈو کی ما تے زی تیر استم ما فنکار بچا معزز شیطا ہوئی اوز دا دا ٹی وی ڈمان دا فنکاران دی دی تا ڈمان نیشی رہے کپا ٹی وی گڑی گیم فنکار دے کپی دبلی گا گئیم فنکار دے کپی باجا گا گئیم فنکار دے اغیل زمونگ امیر المومینین انامون ورکڑا چه تاسو قوم دیر خوشحال ساتلے دے او دا قوم دیر خوشحال دے تاسو ورطا غزل خیوائی ڈرامے ورطا خیوائی دبلے ورطا خیوائی دا زمونگ ملک اس کے بچ اوچو کفرس کا ببرخیزت کجا ماند مسلمانی چفتتا دا کنجر تو ملا کول شورو کی اغا قوم کے با اسلام کمزے پاتی کی گی بس کہ خیر جشن خیبر لگی ختم پا ماہو کے او بیارستو پا کت سکی گی ٹی وی سٹیشن جوڑ کے افتتاح پا ماہو پا قرآنو کے اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ نن ستا ملک قرآن ندا شے جوڑ دا ملک با تبا کی گی نا دا ملک با غر کی گی نا استا سٹوپونا وحی راجیو گاندی در تا فوجونا چولی دی راجیو گاندی فوجونا چولنا کہ راجیو نا یا روس نا بچ اسمانی افت بدر باندی را پا کم قوم قاحت راغلے ہو
وای چې تمام دنیا پکې دلوګي مړاوا قحط بدر باندې راشي اوس دوی بیا خارخ دیږي وړو ګرانولولا چینو ګرانولولا بجلی ګرانولولا بیا خارخ دیږي تاسو په غبرګو سترګو کې نه دی ملک بے روزگاری وګورا ایم ایل بی او ایل ایل بی او پی ایچ ڈی او دا گد بلائی کڑی دی دا کلرکای زی ورتا نمیلاوی گی دا کلرکای زی یو کلرکی سیٹ چی خالی شی لس ذرا درخواست دا بی او والا ورتا پلین پراتی نو یو سیٹم بیا دابای خپلو سڑے پی پلان دے نہ لگے دلے اخبار کے بینے اسے بیدیوے ورکی ایڈوٹائزمنٹ ورکی جی درخواستو نہ ورکی پلانے سیٹ خالی دے تاسو اخرائی پدی دیر سپارے قرآن چی دولان دے نہ پاگے دے وزیر سڑے برتی شوے نہیں مون خود بابا خپل یوز مون قرآن دے کور دا آغا چا آباد دے چا دا آبا اخپلی دا ستا ملک شو یو طرف تا بیروزگاری او گورا انتہا تا اور سیدہ ملک ٹول بیروزگار 80% دنیا بیروزگار دا اللہ دے سپیم دلوگی نمڑ کئی او بل طرف تا ستا گرانی او گورا اوڑا بیا دے گران کر بجلی لگیا ہے بیا گرانے غوڑی دے کم زیتا ہو رسول لس روپے کلو چینیم دا لس روپے کلو گوڑام دا یعنی دا پخواب دا غریبائی دا وجہ خود چاہ دا گوڑی چاہے اس کے لیکن اس گوڑیم نیشتا لس روپے کلو زکالتا پا گنو پا زمکو ستا دمرا ٹیکس لگے دا لے دے چھے لس روپے کلو بنا خرسی نو چھے چل بکی گی خو چھے خوزے ٹیکس چھے خوزے ٹیکس چھے خوزے ٹیکس بیادی پلارو کے جیب کتری ادرو لی کچر ترا روانے خارتا و گڑا لے پلارا کے در ترا حزن ناستی سیبا پا جیب دے ڈاکاو آچی کور دے اوران شی واپس کور تلا چی گوڑا دے رانوڑا خزے گوڑا پسرا اوڑا جیب میں چاہو آلو انشاءاللہ پکیوا ہے انشاءاللہ دادا زیولک پہ انشاءاللہ بدا ملک چلی گئے انشاءاللہ صحیح مہنوں میں مہنوں میں دا مہنے ٹکے دیر خیات کرے دے دا صحیح مہنوں میں بھئی خدایتا گورا اسلام خو نراولی دا خلق خود الوگی ممڑا کوا دا ممن کار دے چھے وی من ربو کا غوی رب منگ سپی جن دلے خدایا قرآن تاو گورا دلوگی من شم چرتے و قپ روٹائی بنی وی من ربو کا ایچ نشو سیب نی اسلام را دلوگی دی مرشو خود پاکستان قانون دی قرآن ش دلوگی دی مرشو بربند دے گرزو خود ملک فیصلے دے پا قرآن شی واللہ العظیم چہ زما خودے دے ایمان نگوتی او خیجی چہ دلوگ امرم چہ زبی آغا گو نکم خو یومو نشکر عزیزان اس غنم ولی گرانے سچلو شو زکا چہ شاہی اخراجات دم رو چت شوی دا شاہانو خرچونا اسمان تاورا سے دو نو غریب بدلوگی نمبر کی دا کورونو کرائے ہو گورا دم رسول خالی شوی نہیں 500 روپے بیا دغا جیدادونو والانا دے پروردگار دا جیدادونو دا مرگ پاتی کی دکان کنی سے 40 پٹکے کور کنی سے 40 ایڈوانس وطا کور دی دمیر دین جماعت شا خو کرائی بدر کوم کنا
دا پٹکے پکے پکم کتاب کے را گئے دا دے تپوس والا ہی سکھ نشت اوئی دلی دا پاکستان نہ دلی راجا جوڑ دے دلی کا راج مویا کوئی رونے والا نہیں جڑا والا پیڑ سکھتا نا یعنی والی تا دکان نہیں سمتا والی مارے شل ہزار روپئے بڑھ گیا والا والی وہ کرے بدر کون کر یا زستا پہ کور نہیں سمت مانا والی شل ہزار روپئے ایڈوانس واڑی تاسو بڑھ کے دا ہوئے چا سڑے پی بیا قابض کی گی ٹھیک دا قابض کے دو پارا قانون پکار دے دا ملک بیا کرنا تو زما کور کے اسے گیا زستا ویستلو واڑم یا میاش تو زما دا کور اجادا اجارہ دارے یو میاش پہلا راغا گرئی میں دن واغستا او در تمہیں ہوئی چی کور خالی کا پاٹکی بکا ڈا پسا رہے او بار بوزی پاٹکی ایدھ پر بیا قانون پکار دے گا ایدھ پر تاسو بیا دے پیرنگیانو قانون ساتھ لے دلاد میکالے تاسو راشی پشش ججو کے اوگو رہی سیول ججانو سرا دشلو شلو کالو کی سو نپراتے جی دو دو سوا ججان پی بدل شی او دیو کوٹنائی کیس نفیصلے کی زمونگ مالت کی اوالک دے دا آگا دا خزی کیس تے پلار تی خزا کینو لی دا پلار پشمارش میرلی دو کالو شو دو کالو یو سیول جج دا خزی او دا میرے فیصلہ پا دو کالو کیوں نکر دستا دا مل قانون دے اخیر دا ججان دی سد پارا چھے دیو میراو دا خزی فیصلہ پا دو کالا کی نشی کولے دیو کوٹنائی کے سورلس کالا اوشی چلی گی لگیا دے دے پارا خوش شریع قانون پکار دے خزا و میرا پیشو او خزی ہوئی چھے دے میرا سر زواخ نتیرو بیل کل کمی علا لکی خلع ہوگی پاٹر کی خزی و میرے جدا کی بس خبر خلاص گوان دیا بلا روز وکیل راتا ہوئے تمام پکی پیش گئے گی جج سارا مال والی ویلی جرگا دی پکی کری را ستا دی خدای مال کور دا غا پاکستان پا قانون اران کی که زبا جج سارا زبا پیش گئے گی ما جج سارا بدا خزو بیانو نکو ویلی ججو زد جج بچیا دستا ملک دی پانسائی کی سنو گورا پانسائی کی سنو لس لس کالو سو سڑی پانسی گاٹ کے پراتے دی پا لس کالا کے دیو پانسائی کیس نے فیصلے کی لس لس کالو لری مزئی ارباب سکندر چاہ وجلے ہو کنے وجلے ددے سبی سرد گورنلو کنو اسڑے ترو سا پانسی گاٹ کے پروتے کنے دے پروتے لس کالا کے درانا اور ازی کیس ترو سا فیصلہ شوئے گئے دل پاکستان دے دا بازی پکی چگوئے پاکستان پا تڑکے روان دے پاکستان پا تڑکے روان دے پاکستان پا تڑکے روان دے تڑکی دادا پاکستان کے خو خلق دا خدا پا عظیم قہر گرفتار تا ورش دے کچرولا ورش سپینگیری و زارا و زوانان چپڑاسیانی دی سیب پلانے وغیرہ پلانی وغیرہ لدے چا غلا پخلا کے خاوری نیا چولیم آواز در تنک بیا ٹیپستان دننا او گورا یو حال جوڑ دے سا اتا پا کی گی سا انجام بچی دے دیم بلک انجام بیدائی چی کم قوم چی نا اہل شی یا پی بل ملک راشی قبضہ پیو کی او یا پی آسمانی یا فتح راشی لوٹ اعلان دے باندے پرینے دی اور تباہ و بربادی کی نو انتظار دے دے کوئے چھ خدا دے نکی آغا ساتھ چھ زمان دے ناہلائے دے وجہ یارا باندے روس راشی او یارا باندے انڈیا راشی زمان دے ناہلائے دے وجہ من اہل دے نئیو چھ من یو آزاد قوم تصور
مونږ د دې اهل نه یو مونږ له د آزادۍ چل نه راځي مونږ آزاد یو نه مونږ فلال غلامان یو تاسو دا خپل ځانونه کتلی دي چې چرته وزیر وګورئ دا وزیران څه دي په دې څوک پوزه نه پاکوي تاسو ځانونه کتلی دي دلته مونږ سره په دې کاکشالو کې اوسېږي چې په موټر کې ناستې ټوپۍ پیدا تي آتیر ورځو کې مې کته صاحب د ګلونو ګنټۍ په هلکه چرته ځې وزیر صاحب امریکې نه را روان دی هغه ورځ یې خوله چینګه چینګه کوله ما پسې راغې د کوارډ کمیشنر سره مې کار دی لږ به مې سفارسونه کوي وته خدای تباه او برباد وزیران ستا پلندران دي او کوارډ کمیشنر ته دې سفارس زه وکړم تاسو ځان کتلی تاسو تر اوسه ځان دا محسوس کړی نه دی چې مونږ آزاد قوم مونږ آزاد یو که دې قوم دا محسوسه کړه چې مونږ آزاد یو بیا به دوی داسې چل کوي چې د وزیر دفتر له ورشي او ورته ووایي چې زما دا پلانې کار دی او هغه ورته ووایي چې نیکوم یا سبا راشه او غلط دې مرای له لاس ور واچوي او کرسۍ نه راکوس کې رای کاږي بار سرک او په خېټه ورته ټوپونه وو ته زما غلام یې ته به څنګه زما کار نه کوې آزاد قوم دې ته وایي حضرت عمر په ممبر ولاړ دی خطبه وایي او لاندې نه داسې تاسو غوندې یو غلام ناست و مرۍ راټوپې کو دې مرۍ نه ونیو او د ممبر نه یې لاندې راکوس حضرت عمر ورته وویل ولې ویل ته په دې ممبر خطبه نه شې ویلی ته غدار یې خبره کوا وی مال غنیمت کې صادر راغلی وی یو صادر ما ته ملو یو تا ته ملو ټول قوم ته یو یو صادر ملو زما کمی سو ګوره لند جوړ دی او ستا کمی سو ګد دی معلومی گی تا چې تا دوان لا دو صادر ساتلی کم سړی چې د قوم غداری اپ د پیغمبر په منبر خود بنی شي ویلې دا دو صادر دی ولی ځان له ساتلی دی ته خو ما سره برابر حق داری کنه په دې ملک تا دو صادری ولی ساتلی هغه ویل ښه زوی ته یې آواز وکړو وی دې خو راشه وی بچیا زما دا کمیس ولی اوږد جوړ دی وی پلار دا ما یو صادر ستاو یو ما خپل تاله در کړی دی نو دو صادرو نه دا کمیس جوړ دی هغه غلام ته یې ویل اوس دې یقین راغې ماله مې دې زوی خپل صادر را بخلی و ویل اوس وخېجه اوبه کې داسې څوک آزاد قوم دې ته وایي مونږ آزاد مونږ خو د پولیس په هیچ را باندې لاس کی دي مخکې شه هلکه څه دي را سره استر سره نشته مخکې شه ته ویلی شي سپۍ ته ستا هغه پلار به یې ورته ووایي څه تیزونه اچوئ چې یو ډزو کوي یو سپۍ مخکې کړي ټوله ورځ دا حل لګېدلی جي لږ تاڼې ته به ټېلیفون یې دی زوی مې پولیس بوتلی ډېر ښه کار یې کړی چې بوتلی خدای مې ته داسې بوتلی کچ چې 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 یو یو سورلس کاله کېد شي تاسو آزاد قوم آزاد قوم دې ته نه وایي لکه دا مونږ چې آزاد قومونه ورشه سعودي عرب کې هم دومره غوندې سپایي پاس په چوک کې ناست مجال دی چې څوک غلط راش آواز وکړي الحکومه چې الحکومه ووایي هلته د مجرم زړه ووځي د خولې نه زړه بوټ وځي د یارې یو قاضي مکه کې مې تپوس وکړو چې دلته څومره حکومت ججان مجسټریټان هغې دلته مافي مافي جج مافي مجسټریټ مافي های کورټ مافي سپریم کورټ مافي دلته هیڅ نشته واحد امیر یو امیر دی د ټولې مکې یو 302 مغه دیو ششن مغه دیو جج مغه دیو تاڑے دار مغه دیو ارت ایون ما معلم تل دا چل سده ما تل پا کلونو دل تا کیس نتی خیگی نو دا ججانو ضرورت سده دمرا روب دے دا حکومت دا خلکو پڑکی دل تا سیبانو دفتر ڈکی فائلو نہ دیچے کتابو نہ دیچے کاغذی تیچے پناہ پا خدا
یعنی 107 یو معمولی خبره سوک سپیڑا په سوک سپیڑا چې تانه تلار شو ځان خلاصې هم ټکورې بدې لګې چې د تانه د فیار نه ځان خلاصې بیا کچرو تلار شي بیا وکیل نیسی بیا مجسٹریٹ تا بیا زمانتیان بیا مالدار او کونسلر دا د کباب او د روټو غلا دارا پیدا کے مڑا خدای بدی کورم ور پسی وران کی چی دا سوک سپیڑے نظان خلاص دا زمونگ ملک دے یا دا زمونگ وطن دے نو عزیزانو دا دی وجہ صدا چی پدی ملک کے واحد کتاب دا خدای قرآن دے چی دیر علوی عبیزتی کی گی لگیا دیر علوی عبیزتی کی گی او زمونگ دلا سکی قومی اسمبلی او ضیاء الحق د دې ذمہوار دی الله چې هر تن در را غرزی خدای دې په دوی را غرزی مونږ دې خدای بچ کی ځکه چې د دوی په اختیار کې دی د مل قانون بدلول زمونږ په اختیار کې نه دی خدای پوهیږي او دوی پوهیږي واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.